ضلع ہنگو درش آزاد امیدوار حاجی رنگین خان شاہو خیل سے مکی کرکٹ فائنل میچ پر مقا لوبغاڑو تا وینا کی ویلی دی چھے زمانگ نوے نسل کے ٹیلنٹ شتا خود سہولیات نشتوالی لوجے دا دوی ٹیلنٹ ضائع کی گئے. تفصیل گورو پا دیاڑا باندی دا محمد اسماعیل پا دی رپورٹ کے. ہنگو علاقہ شاو وام کې د شعبان مرحوم په نوم کرکټ ټورنمنټ تبیا شوی و چې پکې څلورو ټیمونو برخه اخیستې وه. په دې ټورنمنټ کې سنسنخیز مقابلو نه پس فائنل میچ وام 11 او پسبان 11 ترمنځ وټاکلی شو. پسبان 11 اولنۍ لوبه وکړه او مقرره 10 اورونو کې 80 رنزونه جوړ کړل. دغه ټول سکور په یو وکټ نقصان باندې وام 11 ورته پوره کړو او د فائنل میچ وام 11 خپل په نوم کړو. دغه فائنل میچ مشر ملما د ہنگو درش قومی اسمبلی آزاد امیدوار حاجی رنگین خان ہو. فائنل میچ ورسته کھلاڑیانو ته په خطاب کې حاجی رنگین خان وویل چې لوبې د صحت دپاره ډېرې زیاتې فایدهمندې وي. په ضلع هنګو کې د کرکټ تکړه لوبغاړي شته کوم چې د نړیوالې سطحې د ملک او د قوم نوم روښانه کولی شي. کیل سره د سره اتفاق راځي، مینه محبت راځي، دهشتګري ورکېږي، امن راځي. نو دا د تاسو لپاره چې کوم موږ سوچ کړی وګوره د تاسو جذبې د تاسو مینې نه موږ به تاسو بیا د خپل هنګو نوم به روښانوو، د خپل تیران نوم به روښانوو. موږ به تاسو انشاءالله د موږ طرفونه یو دوه درې کلري موږ قومي په سطحه باندې پاکستان کې ورکوو. دوی زیاته که کچرې دوی ته د الیکشن کې کامیابي ورکړی شي نو دوی به د لوبو ګراونډونو لپاره ټوټلي ګامونه پورته کوي او په اخره کې دوی په لوبغاړو کې ټرافیانې تقسیم کړي. فائنل میچ ورسته دوی اورنګزی قوم مشرانو سره ملاقات وکړو. په دې کې د سینیټر اورنګزیب رور عبدالشاهد او اورنګزی قوم مشرانو دوی ته په الیکشن کې کامیابي یقین دهني ورکړه. کیمرمین فرمان الدین سره محمد اسماعیل، خیبر نیوز.